هلکه ملک تبا کیگی نا جی دا سیروزی ٹیم دے جی میاش پورا شوی دا سیروزی ترازے اللہ یاد کو اللہ بیا ٹھول کرو نا کئی دے خبر ازان کوئی کہ ٹیم با پیلے گی خود ٹیم وقت مولانا صاحب اتراز نکو کا پیر کوا میں ما لگا گزارا را سراو کا عملو صالحات نیکو عملو سرا حکومت میں ملاوی گی الیکشن سرا ملاوی گی اللہ خطا شوی دے دارتا ہوا ہے نجی عملو صالحات سرا نملاوی گی دندلے سرا ملاوی گی خطا شوی دے اللہ عیاذ باللہ یار لسا وکالتا منزون روجے ہو ساتا حکومت در تا ملاو دے انشاءاللہ دیار لسا وکالتا تا نورم نملاوی راشه نیک عمل وګوره چې الله ستاسو ډېر جوهر آیت ده وعد الله الذين وعد کړی دا الله دا هغه چا سره امنو چې ایمان را وړې ده ایمان اعتماد ته وي په دې خو پوهیږي ایمان څه ته وي اعتماد چې چا په الله اعتماد کړی ده اعتماد داسې شی ده کته خیال کړی یو سړی ده چې هغه نه ته پوښتنه وکړي چې ورته ووایي چې یره جی د پلان کی کور کم طرف ته دغه درته شي داسې لاس نو چې ستا په اعتمادي تو په کلار سي کاغه شندوي ک شړوي وګدوي ستا په سړی اعتماد او ک اعتماد دی پینوي ته پاغه نه سي نه مړه څه په تلګي اسه نه مخکره نه سړی کې نه ولي نو ا منو هغه څوک ته چې چا په لا باندې اعتماد دي چې خدای غلط لار نه خای الله ویلی دی چې دا وکا جنت به ملاو شي نو دا به صحیح وي نو وعد الله الذين امنوا وعد کړی دا الله تعالی هغه خلق سره چې چا اعتماد په الله کړی دی ایمان یې پیرا وړی دی او دا وعده د څه شي دا قانون دا الله دی دا الله وعده کله کوي کنه چې نه بدلیږي قانون ته وایي چا بدلیږي نه منکم د تاسو نه چا چې تاسو نه په خدای اعتماد شتا اول ټکی د اعتماد د ایمان هم راوړی وعملو الصالحات او عملونه یې کړي دي نیک اوس دا ځای نه چیړو ملایانو خبره دې په خپل ځای مخکې به تپوس کوو ملایان وایي چې هغه چا چې ایمان یې راوړو د تاسو نه او عملونه یې وکړه نیک ملایان څه وایي چې نیک عملونه څه شی دي د شپې ورځې نفلونه د شپې به پاڅي او وینځل به وکړي وینځل اوچل خوردو ډېر ښه زده کړی دا به اصولوي او داسې به وکړي راپا به څه بیا به جي تهجد بیا به داسې لږ سر ولګوي بیا به راپاڅي دوه رکعته سنت به وکړي سنتو نه پس به بیا سر لګوي او دکېږي به نه خو تش سر به ولګوي دا سنت دي بیا به دوه رکعته د سهار جمعې سره مونځ وکړي بیا وی چې څوک په دې مسلې باندې ناس ده او کور ته لاړ نشي تر اشراقه پورې نو بیا به دومره ثواب وي بس ثواب خو ماته معلوم نه ځکه چې هغه ډېر غټه خبره ده خدای خبر چې څومره ثواب وي بیا چې دې د مسلې نه ونه خوځي تر چاشته پورې اگر مچ سره شي دا هغه خو بیا دومره ثواب ده او بیا چې د مسلې نه ونه خوځي چې زواد شي بیا ماسپخین بیا مازیګر بیا ماخام بیا ماسخوتر خیر د ککلی کې څوک مړکی کی هغه پروا ما ساتا که څوک وګه وی خدای دې د ناره نه مړکی مونږ بکای مونږ او په ملک باندې حکمران مسلط ته ټول ملک خرچ کر ټول ملک خرچ خیر دې د دې پروا ما کوم سیاست کې څه کار دی جی رزه مونږ ته منځ ته اند حی علی الصلاح حی علی الفلاح الکا ملک خرچ کرنا مڑا من تو سیاست کی چکار دے من خوگر ڈی بی سی الکا بجلے محکمہ ام خرچ کا مڑا گرزی با الکا ریلوے خرچ کرنا گرزی با الکا صحت انتظام دے چیشے دے ہیلتی خرچ کر ایچ پروانشتا یر جی دمرا قرض راوڑو چی منگا اولادونو بنیادونو پوری گٹو ٹکسو نور کو لنڈی گینا او جی دا شرطو نے ور سراو منل چتا سو بد ایران نا تیل نا اخلے زکر چل تو خو پو سولہ روپے لیٹر ملاوی گی زب تعالی قرض در کوما خود تو بد ایران نا پو سولہ روپے لیٹر نا اخلے او زی چی در باندی پیو لاکھ خرچوں دا بالے اللہ کا ملک تبا کی گی نا جی
د سیروزی ټیم د جیمیاش پورا شوی دا ا سیروزی ترازه الله یاد کو الله بیا ټول کارونه کوي ها الک پی ایم خرڅ کړه نو نو موږ تاسو راځه خو کنه چيلي ولګوي چيلي الله ته ودرېږه غوټکی الله نه غواړه ادعوني استجب لكم الله وي جما نه غواړه زه در کوم بس غواړه دي کنه وده ونه کې وبچې ته غواړه وده خو بنده دا به ما پس خلکو یې مفتی صاحب کافر شوی دی عبادت نه مانی زه عبادت به نه ماوي پلار دې څه نامه ده وي یعقوب وي زما پلارم یعقوب خو دومره اوږد نه و دا تا چې کوم نه منه عبادت دی چې دا صرف د قه عبادت دی او نور څه پکې نشته دښکې مې لغونې اعتراض شته دی هلکه ځمکه خرڅه شوه ملک لاړو ظلمونه کېږي جنکو سره ریپونه کېږي اغواکارے کی گی افسران پا کی ملویس تھی غٹان خلق خلق و چتویو بیا کروڑو میں روپے پہ اگستے نا پریگا سڑیا دا ملک حالاتو سر زمان سکار دے جی بانگی ویلے دے سہر مانز ترا سکن سڑیا اللہ تا چی ودری گی کنا ایا کنا عبدو ایا بس تا پریگا روپے کنا سڑے چلیے ٹیم پورا دے جی صلاتی تسبیح بہو کو اللہ نبا وقت ہو کو ہم اللہ سے مانتے ہیں الله تعالی دلته یو ټکی کړی دی چې د عاملو صالحات نه مراد خدا نیک اعمال دي منځونه روجې حجونه بس دي ملایانو سره هیڅ نه وایي الله فرمایي چې زما دا وعده ده زما دا قانون دی په دې خبره ځان پوه کړئ ټایم به پې لګي خو ټایم وخت الله وایي چې ما دا وعده کړې ده یعنی زما دا قانون دی چې څوک ایمان راوړي او نیک عمل وکړي لیستخلفنهم فی الارض نو حتمن خام خواب از خلافت ور کوم دوی ته پزما کړي دا به د ځمکې مالکان حکومت به دوی د قران لاندې نظام به وي او مسلمان به حاکم قانون شي قانون د الله دروغ جنوي او قانون اٹل وي اٹل څه ته وایي اٹل دې ته وایي چې باران ته ودرېږي لامدېږي بعد اس چیو سڑے باران تا ادری دلوند نش معلومی کی قانون گڑ بڑ دے معلومی کی دا فارمولا غلط دا چھ بارش کی نیچے جو کڑا ہوگا وہ گیلا ہوگا دا قانون دے فارمولا دا اس چیو سڑے باران تا ادری دا اسباب وغیرہ نشتا دا نچی پہ چشی زان پٹ کڑے دے ادری دلو نا مراد دقا سے ادری دل دی اس چیو سڑے باران تا ادری دلوند نش فارمولا غلط دا کٹکتا خامخا غلط دا چسترګي پټي کې وطن بنه ګوري دا فارمولا ده دا سې کې دی شي چې سړي سترګي پټي وطن ګوري او که ګوري بیا فارمولا غلط الله تعالی وایي چې زما قانون او فارمولا ده چې څوک په ما اعتماد وکي او نیک عملونه وکي زه به د ځمکې حکومت ورکړم د آمنو و عملو صالحات نه څه شی مراد دي دا کم عمل دی چې حکومت پې ملاویږي من خو دیار له سوه کاله جمعتونو کې تیر کړه پلار نه پښتنه وکړه چې ته چرته وې ده ته وایي به چې ما خو اویا کاله جمعات کې تیر کړي دي بیا هغه نه پښتنه وکړه چې ستا پلار چرته و هغه به دي چې اویا کاله هغه هم په جمعات کې تیر کړي دي بیا هغه نه پښتنه وکړه چې ستا پلار چرته و هغه به درته وایي چې هغه هم اویا کاله په جمعات کې مونږ ټول اویا کاله په جمعاتو کې تیروو که نه تیروو په مونږ کې څوک بالمازان شته زمونږ په دې جمعتونو کې مونږ اویا کاله یا اتیا کاله ژوند چې مونږ تاسو کم تیروو دا په دې جمعات کې تیرو کنه تیر دا سې کله دا سې جمعات شته چې په هغه کې په ورځ کې پنځه وخته مانځه کې جمع نه یا دوه کسان وي یا لس وي خو وي خو پکې کړه دا څنګه قانون دی چې زمونږ د دیار له سوه کانه په دې عمل صالح باندې سترګې ووتې او حکومت مونږ ته میلاو نشه حکومت د امریکې دی حکومت د اسرائیلو دی حکومت په برطانیې دی حکومت د چینا دی حکومت د روس دی او مونږ په خپل ملک د هغوی غلامان یو دا څنګه عامل الصالحات دی دا کم عمل الصالحات ته مولانا صاحب اعتراض نہ کو کافر کوا میں ما لگا گزارا را سرا او کا خو عمل الصالحات کی میں شک را غلے دے چھ دا کم نے کا مال دی چھ حکومت پہ ملاوی گی یار تو ہے چھ اللہ خطا شوی دے دا فرمولے غلط ہے ویلے دا عمل الصالحات نے کو عمل سرا حکومت میں ملاوی گی الیکشن سرا ملاوی گی اللہ خطا شوی دے دا رتا ہوا ہے نجی عمل الصالحات سره نه ملاویږي
داندلے سرا ملاوی گی خطا شوئے دے علی عیاذ باللہ حکومت بدماشے سرا ملاوی گی عامل الصالحات سرا نملاوی گی اللہ خطا شوئے دے ننو جی خطا شوئے دے عامل الصالحات سرا نملاوی گی وراثت سرا ملاوی گی چکلار دے بدشاوی زبے بے بدشاوی دے سرا ملاوی گی عامل الصالحات تمہیں پہ پوئی تاکہ اللہ خطا شوئے وی علی عیاذ باللہ قرآن خطاوی علی عیاذ باللہ بیاستا پہ خبر از ما ایمان دے جی بیابزا بالکل تاتا مسلمانی گم تسلیمی گم کپا عملو صالحات باندے حکومت نمیلاوی گی پہ داندلی میلاوی گی پہ ووٹ میلاوی گی پہ جنگ میلاوی گی او پہ کروڑن روپو ورکولو میلاوی گی پہ غلامے میلاوی گی پہ چمچگیرے میلاوی گی امریکی تا پتلو والتا پہ سجدو میلاوی گی نو بیا خو خود خطا شوے دے لعیاذ باللہ بیا مولانا صاحب زو بالکل تاثر متفق ہیں تو آبی بات بالکل ٹھیک ہے او کنا تداوی شنا خود خو ندے خطا شوے بیا مولا صاحب تا خطا شوے بیا مولا صاحب تا خطا شوے عاملو صالحات نمنجون ندی مراد عاملو صالحات نتسبیح ندی مراد عملو صالحات نا صلات تسبیح نہ دے مراد عملو صالحات نا حج و عمرہ بیا نہ دے مراد یوازی عملو صالحات نا گیرو پر خودل ندی روا دا بیا یو دا سے عمل معلومی گی چہا غا عمل سرا بیا حکومت ملاوی گی اچھا شہر ہے بنی اسرائیل پسونو کالا دا فرعون غلامان دا کچھ دا فرعون متعلق رضی چی چلور سوا کالا عمرو زیاد و کم والا بخطوئی گی دا تولی اسرائیلی خبری دی دا یقینی خبری ندی ارد سبر چھو بنی اسرائیلی غلامان کلا چی موسیٰ علیہ السلام را گئے اللہ تعالیٰ دا فرمولا خو اسانے نا دکھا نا اللہ تعالیٰ اسانے دے دا اللہ تعالیٰ سل کالا اوشو چی پیدا دے زری اوشو کروڑی اوشو دا اللہ خو قدیم دے فرمولی مزڑی دی دا فرمولا دا اللہ ووعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا يستخلفنكم في الارض بني اسرائيل نے حکومت اغسطے و فرعون لے ورکر اللہ دا فرمولا وچتا سو عمال صالحات کوئے تاسو لبزا حکومت دا کو موسیٰ علیہ السلام را ہے معلومی گی چی موسیٰ علیہ السلام با عمل صالح کو کنے کول عمل صالح بے کولو زمانگا ایمان دے چی کولو بے ٹک شو جی عمل صالح کولو منظورے کول تراوی کولی چاشتے کولو ذکرے کولو جگڑے نہ کوم مولا صاحب جان پویاؤں عمل الصالحات باندے خمی یقین دے چی پیغمبرو عمل الصالحات خوی خام حاکاو خدا استاولا عمل الصالحات کولو منجنے بے کولو وزیپے بے کولو خلقل بے وزیپے ور کولو دعاگانے بے کولو ذکر چی تو خوئی چی عمل الصالحات دا دے نو چی دقا دے دا اللہ تعالیٰ دا طرف دے نو خام خواب ادا کولو نو خواب بنی اسرائیلو تا چراغ ہے بنی اسرائیلو تا دعوتو کا بنی اسرائیلو تا اللہ تعالیٰ دا قانونی راوڑ و تاویوی چتا ستا با اللہ حکومت در کئی خواہ عمال صالحاو کے ایمان راوڑے انہی کاملون ہو کے بنی اسرائیل بیا خلاص شوال دا فرعون نا کنا خلاص شوال کنا حکومت و تا ملاو شکنا عمال صالح کڑے ہو کنا بس تک خبر کہو چی پیغمبرم ضرور عمال صالح کڑے دے بنی اسرائیلوں کڑے خواہ عمال صالح مولانا صاحب کم یو ذکر چی منگ پا قرآن کی یو آیت لولو کل چی موسیٰ علیہ السلام را گئے او قوم تے ہوئی چی نیک عمال کوئے پا اللہ اعتماد نہ رہ دی رزیل نہ بمو اللہ خلاص کی نو زمانگ ذہن کی دار عزی چی جمعتنو تا بنا نوتی بھی صلات تسبیح بے کولو سجدے بے ڈیر اکڑی بھی نفلو نہ بے ڈیر اکڑی بھی دعاگانی بے اکڑی بھی کدیش خواجہ ختمیم کڑی بھی صورت یحسین ختمیم کڑی وغیرہ وغیرہ خودل تا قرآن کی اوٹے کہہ دے قرآن وی قالو بنی اسرائیل وی موسیٰ علیہ السلام تا اوزینا من قبلو منگ تا خودیر تکلیفو نرسی دلی دی مخکنا فرعون تکلیفو نرسوال منگ تا خودیر تکلیفو نرسی دلی دی دا مخکنا اللہ کچھ تکلیفو نرسی دل یرا منزون ورباندے کول فرعون منزون پی کول یرا رو جے ورباندے ساتلے یرے جی ذکرونہ پیکاوال عملو صالحات تلار جوڑو کنا ملائن شرمی کی جدہ سی انہوں خواہ اوزینا من قبلو من قبل انتا تیانا اے موسیٰ علیہ السلام دا افسوس خبر دا ستار اطلو نمخ کے منگ تا دیر تکلیفو نہ رسید لی دی چشی تکلیفو نہ ہو زمنی را لوجل خزی را لجوندے پریخوی زمنی را توجل
د خزو به حیا ګرې کولی او منګ باندې به کوداله بلچه راغسته وي ټول اورز به را باندې مشکونه کول یره جی دازم کاو کنه دلتا کو یو کنه دلتا مورچا جوړکه دلتا کوټه جوړکه دلتا بنیاد جوړکه دلتا ونه وکره دا ونه وره به دا کانی اغزه تیوسه اغا کانی دغزه تیوسه غشان سپاکه واگان سپاکه غوجل سپاکه معلومی کی دا کرونه پی کول ودا سی اوزینا من قبل انت اتیانا اے پیغمبر استا دراتلونا مخی زمن کل می وطلی دی دیر تکلیفونا توانونا رت رسیدلی دی ومن بعد ما جئتنا ستارتلونا پسم پا تکلیفونو کیو دا چیشی تکلیفونا وچی ورستم پا کیو منس تکلیف تا روجہ تکلیف تا حج تکلیف تا ذکر تکلیف تا سوالات تسبیح تکلیف تا خیرتونو کول تکلیف تا دا څنګه وای چې ومن بعد ما جئتنا پیغمبر ستاره تلونه پسم زمون کو دالې کول بټو کی دی اقد توري مو پر مټو باندې دی هغه ټو پکې مو پر مټو باندې دی اقد اورور تکلیفونه دی ته تکلیف څه شي کېو معلومیږي چې دا څه خاص ټریننګ و دی جهاد مسلمان ځان پوي کتا سره ډېر لوی کار شوه دیار لسوا کال تا منځونه روجه او ساتل حکومت درته ملاو دی ان شاء الله دیار له سوا کاله بتا ته نورم نه ملایي دا عمل صالحات نه ده عمل صالحات هغه شی دی چې بني اسرائیل ته تکلیفونه په ملاوي دل مخ کې تکلیفونه ملاوي دل څه شو زمانه وتا وجل معلومیږي چې رستم دغه شی جاری ده جنگ ده جګړه ده جهاد ده تکلیفونه دي ټریننګ ده مقاومت ده غټ بادشاہ ده فرعون هغه سره مقابله ده هغه کې تکلیفونه یې کني جلو نبوی تکلیفو نبوی معلومی گی چه دا داشه او عملو صالحات دا کافرون حکومت آغستل دا تاغوتنا حکمرانی آغستل پا مخ دا زمکا بانده دا اللہ نظام نافذ اولو تا عملو صالحات وی مولا صاحب راتلے راتلے منز دیتے جوڑتے خبر ختم اللہ اکبر مخ کی اللہ فرمائی دی ورتوی چه پیغمبر استا رتلو نہ بعدم مشکلاتنا نخلاسی گو موسی علیہ السلام ورتوی اسا ربکم ان یهلک عدوکم مڑ مخ پکے گے کہ دیشی دا دشمن مولا ہلاکی منزم سر ہلاکی دا چشے وکڑا چشے وکڑا لخ کرے وہ استا دشمن نلاڑل کمینی ورتونیو علاوه تلار اخلاص کې فرعون د دې کوششونو مهنتونو نه بعد مړ شه په دعاګانو نه ده مړ داسي او تحریکو چې ته موسی علیه السلام وي چې کدی شي تاسو دشمن الله هلاکی چې دشمن په هلاکیږي به څنګه تحریک چې بنی اسرائیل وي چې موږ ته تکلیفونه ملاویږي و سو معلومیږي دا سخت رنګ او سخت خبره وا مسلمانانو ته الوا جوړ کړه خبره ختم مړ اوشي خدای پاک به زما مړي ته څنګه څه وایي چې زه یک یو ګډو په سالال کم الله پاک دی الله یعوذ بالله انا لله وخوا به بریلیان ویل وی چې هلکه څنګه سړی مړ شي الوا ورپسې ځکه پخکه وی چې لړم چې راشي د جهنم والا نو هغه چې څنګه دته گزار ورکوي وی چې هغه ابلګی څه شی دی ویلی شی په الوا کې لاړه شي نو مې الوا خو ملا صاحب تا خوړلې ده ځای ته څه ولې تا نه پیپ لګېدلې وی قبر ته دا تاله چې دلته الوا درزی دا پیپ سرال درزی هغې کې خدای بندګا قسم قسم دا عوام لوټ کړل خدا مو عوام نه پوهېږي قسم په نمونو نمونو یې لوټ کړل نو الله فرمایي پیغمبر ورته وایي چې کېدی شي عسا ربکم ان یهلک عدوکم کېدی شي الله نه متمه ده چې ستاسو دشمن به الله هلاک کړي حجی جی دشمن حلاک شی بیا بچی شی کو نکنه جی بیا با اخپل تراوی کو جماعتونا با آباد وی لیٹونا با پکی لگی دلی وی قالی نی با پکی وی اللہ فرمائینا نا و یستخلفکم فی الارض دا تاسو باندې چې اوس کم تکلیفو ندی چې تاسو آیا چې مخکم پا مصیبت کیو اوسم پا مصیبت کیو دا سے ٹریننگ دا سے نیک عمل دے چې دې سره بستاسو دشمن هلاک شي ويستخلفكم في الارض او داغه حکومت به الله تاسو له در کې دزمه کې خلافت بستاسو لاس تر راشي دزمه کې خلافت په منځونو راځي
مخ لاڑ شاہ بل زے کی قرآن وی وقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمتا منگ ابراہیم آل تا آل دا ابراہیم تا من کتاب مورکڑے ہو حکمت مورکڑے ہو نو آگوی پا کتاب و حکمت باندے عمل کولو نیک عمال کول نو آتینا ہم ملک نظیما ورکڑے مو ملک لوئی جمعتون نے نہیں دیوی ریچی آتینا ہم مساجدہ ما ورکڑی ہوا گوی تا گھٹ گھٹ جمعتون نا نا ملک نظیما دا کم نیک عمل دے چی ملکو نے پی ملاوی گی آغا الوا خوڑل دی چی شیری الوا خوڑل دی درشتم کول دی سقاط ور کول دی بولسم کول دی محرم کول دی خیراتون دی نفلون دی روجی دی اور اور ادربی خیجی اللہ بیا اللہ تعالی داود علیہ السلام تو یا داود انا جعلناک خلیفتا فی الارض اے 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 داود اتمن خلیفہ گر زولے پزمک کے اسی تو پہ ایمان ہو آغا والی دا تصوف خلیفہ ہو وتا خبر ہے خلیفہ معنی خلیفہ اس جڑ کڑے چیتے وی جی جی اگا دغه خون اڑ کے غٹی دے غٹی دے سباڑے تے جو دا خلافت پا کا نام وا وتا خبر ہے چ افغانستان او پختونخوا کی خلیفہ دم تا وے تا پتہ تشتا افغانیاں نہ تپ نئی تے سوئی خلیفہ انگریزان دا سی چالو نے اگا نوم چاغا اللہ تعالی قران کس انبیاء ہوتا استعمال کرے ہو مسلمان ہوتا استعمال کرے ہو یا داود انا جعلنا کا خلیفتا فی الارض ابراہیم خلیفہ گرزا والے ہو داود علیہ السلام تو اتاب خلیفہ ہو گرزا ہوں سلیمان علیہ السلام خلیفہ ہو خلیفہ علیہ کی گی دو مسلمانان و بادشاہ تا انگریز پتا دمر دین بدل کے چی خلیفہ دا ترنائی تا ہوئے او تے وئی استاکور کی ویلے کی گی تا تا دا ادراکم تر اسا پوری نشتا دا ٹکے زکوم دا دے کوپر ٹکے ہونی مسلمان تو دمرا کھوکھلائے میں تاکہ سوڑی دی پا خبرہ پوئے گے اگا ایوہ خزا چواکا نا خبرہ خو بیکارا دا خو بیکو ویچے وی خزی تا خزی زوی تا ہوئی چی بچیا دا بارا دا غرب سر باندی زیارت تا دے لامی بوزا بس مورے او دس جوڑ تو زیارت تا روانا دا زوی پا مٹکڑاو بطلا غیسر خو خزا ڈی چی گی زڑا باوا و تا ہوئی چی بچیا واپس مکاو دس میں مات چی زوی بیارا کوزا کا نیم غرنا آگیا او دسو کا بیائی پشاکڑا بیا اڑا چا اڑا چا اڑا چا بیا نیم آئے کئی مور ویچ بچیا او دس میں مات چا واپس میں کچیا او دس جون کو زیارت تا کو بیا او دس آنی جو دو دریز علی چرا واپس کا زوی ہوتا ہوئی چی موری بس کالا را کینا چی دا توی او دا دیا غوی کنا قسم پا خودے کدی زیارت تا تلاڑا چی مسلمان چستا دا و عامل الصالحات دغا عملون استانیک بھی صرف منزونا کتا دا ملک خلافت ونی ہو دا سڑی بزوین ہے دقا غلام بوے ہو غلام یہ پخوانا غلام را روانی غالباً اقبال یو شعر ویلے دے وی ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت نادان سمجھتا ہے کہ آزاد ہے اسلام وی دے وی چکلا دتا پہ ہندوستان کے دا سجدے و دا جماعت و دا منظر و دا تقریر آزادی دا نادان سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد دا خیال دے کہ اسلام خوبص اندق آزادی دا منزن دا آزادی دا پہ امریکہ کم ندی بن دا پہ اسرائیل کم ندی بن مسلمان تبا پوئے گے کلا نو اللہ فرمائی لا یستخلفنہم فی الارض خلافت باور کوی دوی تا پزمکہ کے مسلمان ولے گی دل ڈمتے خلیفہ نوم کے خ او بل طرف تا چکم دے یہود و نسوارا راغل زمنگ کی مجوس رانا نا استل آگوی تصوف رانا نا استو پا تصوف کی خلیفہ دے خلیفہ مجاز داد دا خلیفہ دے داد دا خلیفہ دے آگا خلافت چی دزمکے ہو آگا شاہ تک یارو جی ستاس خلافت خو من بتن ندی وروری گورا تا سولا وہ سمس پل خلیفہ گان کار کئی من خو ستاس دن کی کار نلرو جی او زمنگا حکمرانے کی کار ملرے اللہ اکبر ارمان دے چھ خلق کوئی دے